دا تاسو سکرین باندې دې سایټ ته کتلی شئ چې هغه ماته لیکلي دي چې هاو آر یو. نو ما سمپلي دا څیز راواغست او په دې مې کېښود. تاسو کتلی شئ چې هغه پښتو ته راغی. اوس زه ورته په پښتو کې لیکم چې زه ښه یم. نو ما ولیکو او بیا چې مې څنګه پې دا څیز ولګو نو هغه اټومیټیکلی چې تاسو کتلی شئ چې آی ایم ګوډ هغه انګلیش ته راغی. نو داسې تاسو څنګه کولی شئ او یوازې دا نه د دې نورې هم ډېرې فایدې دي. السلام علیکم. یو څو ورځې مخکې ما ویډیو اپلوډ کړې وه چې په هغې کې ما ویلي چې تاسو د هرې ژبې انسان سره خبرې څنګه کولی شئ. نو هغه طریقه چې د هغه زیاتو کسانو نه ورتله یعنې زیات کسان پرې نه پوهېده. نو په نړۍ کې به تاسو ته د هغې نه هم اسانه طریقه راوړم چې په هغې سره تاسو کولی شئ چې د هرې ژبې انسان سره خبرې وکړئ. بس تاسو په پښتو کې لیکل کوئ، هغه به انګلیش ته ځي، عربۍ ته ځي، پارسۍ ته ځي او دغه شان دي چې هغه تاسو ته کوم میسج رالیږي هغه بس تاسو په ژبه باندې تاسو ته راځي. او دغه شان دي که تاسو په فیسبوک کې، په ټیک ټاک کې، په هر ځای کې تاسو په هر ژبه باندې لیکل ووینئ نو هغه تاسو پښتو ژبې ته راړولی شئ، یعنې خپلې د خوښې ژبې ته هغه تاسو ډېر په اسانه سره راړولی شئ. نو راځئ ما سره موبایل ته چې دغه ټوله طریقه تاسو ته وښیم. زه یم حسین علي او تاسو ګورئ حسین علي سکلز یوټیوب چینل. نو ټول ناول به تاسو پلی سټور کې دا اپلیکیشن سرچ کړئ. دا تاسو کتلی شئ یو ډکشنري. نو دا به تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ. چې کله تاسو انسټال کړئ نو سمپلي تاسو به په دلته کې کلیک کړئ په دې باندې او چې کله کلیک کړئ نو داسې لږ غونته کې ویټ په تاسو باندې راځي، هغه به تاسو انتظار وکړئ، بیا به تاسو داسې انټرفیس راځي. ښه سمپل دلته کې خو تاسو چې څه لیکل پیسټ کړئ نو هغه به تاسو ته په هرې ژبې د ستاسو د خوښې ژبې ته اوړي. خو تاسو میجیک په دې کې څنګه کولی شئ چې تاسو د هرې ژبې لیکل تاسو پښتو کې وګورئ او په هر ځای کې وګورئ. نو سمپلي تاسو سمپلي په دې میجیک باندې کلیک کړئ او دوی به تاسو نه څه پرمیشن غواړي نو سمپلي تاسو په پرمیشن باندې کلیک کړئ او دلته کې دوی ته به پرمیشن الاو کړئ. یو شو. بیا به دویم هم تاسو نه غواړي نو سمپلي تاسو بیا به دې باندې کلیک کړئ او دلته کې به لاندې راشي یو ډکشنري به لیکلی او هغې باندې به کلیک کړئ او دا بوت هم آن کړئ. چې کله تاسو آن کړئ نو بیا به واپس راشئ او چې کله واپس راشئ په سټارټ باندې به کلیک کړئ نو بس تاسو کار وشو او ستاسو د آیکن چې کوم دی دا سایټ ته راغی. دا تاسو کتلی شئ دا ستاسو چې دی نو هغه راغی. ښه اوس تاسو په هر ځای کې چې لیکل تاسو ووینئ، که تاسو په ټیک ټاک کې ووینئ، که تاسو په فیسبوک کې وینئ، تاسو په پلی سټور کې وینئ، سمپلي دا دغه څیز راوړئ او په هغې باندې داسې کېدی نو دا به هغه ژبې ته اوړي. اوس دا ځکه ما نه غوښتل چې دلته کې ما ژبه نه ده سیټ کړې نو سمپلي په سیټینګ باندې کلیک کړئ او دلته کې دا انګلیش چې دی نو تاسو خپلې د خوښې ژبې ته واړوئ. مثال په طور زه پښتو کوم، تاسو کتلی شئ. نو دا به تاسو داسې کوئ او بیا به ساري به دغې به کلیک نه کوئ نو تاسو به واپسې راځو. نو تاسو به سمپلي دا تاسو کتلی شئ بس تاسو به واپس دلته کلیک کړئ. چې دلته کلیک کړئ دا آیکن چې دا تاسو سر سایډ کې پاتې شو. صحیح ده. نو چې دا آیکن تاسو په کومو لیکلو باندې راولئ بس هغه لیکل بس تاسو د خوښې ژبې ته اوړي. مثال په طور باندې زه تاسو ته ښیم. مثال په طور باندې دا آیکن دی دلته پلی سټور کې د لیکلي دا اړومن دا تاسو کتلی شئ چې پښتو ته اوړي. نو دغه شان تاسو چیټینګ څنګه کولی شئ نو سمپلي تاسو په دلته کې راشئ او دلته کې تاسو مثال په طور باندې څه ولیکئ. صحیح ده. نو دا تاسو کتلی شئ مثال په طور باندې تاسو په پښتو باندې ولیکئ چې مثال په طور هغه تاسو ته په انګلیش باندې میسج راولېږو. دا تاسو کتلی شئ جو تاسو ته په انګلیش باندې میسج راولېږو. صحیح ده. نو سمپلي اسانه طریقه دغه آین راوړئ په دې باندې کېدی لازې نو دا به پښتو ته واوړي. اوس تاسو په پښتو باندې دغه ځای کې لیکل ولیکئ. صحیح ده. چې کله لیکل ولیکئ بیا به راوړئ دا قصید به په هغې باندې کېدی چې کله کېدی هغه به پښتو ته واوړي او چې کله پښتو ته واوړي نو بیا به تاسو هغه ته سینډ کړئ. نو په دغه طریقه باندې تاسو کولی شئ چې د هرې ژبې انسان سره خبرې وکړئ یا په هر ځای کې چې لیکلي هغه تاسو په خپله ژبه باندې وګورئ. نو دا ونې ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کول مه هېروئ، ویډیو د خپل ملګرو سره شیر کړئ. تر بلې ویډیو د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. د الله په امان.